کابل د هیواد یو له ګڼ مېشتو ښارونو دی او د هرې ورځې په پیلېدو سره یې اوسېدونکي پر خپلو کارونو پسې ځي. د دې ښار ډېری اوسېدونکي بیا شاقه یا درانه کارونه کوي، لکه دغه پلار او زوی. دوی هر سهار 6 بجې له خپلې دې 2 کسیزې ګاډۍ سره ښار ته راځي او نږدې په یوه واړه موټر کې ځایېدونکی بار په خپله دې ګاډۍ کې وړي. دا 3 کسان چې یو ځای لویه ګاډۍ چلوي هم سهار وختي له کور وځي او په دې لټه کې وي چې د تېرې ورځې په پرتله ښه مزدوري وکړي. خو له ملان میډیا سره په خبرو کې وایي چې یوه نیمه ورځ له کار پرته خالي لاسونه هم کور ته تللي. دې سپینګیري چې د یوه دوکاندار سودا یې په لاس ګاډي کې بار کړې وایي که څه هم د کارونو خوند نشته، خو له ناچارۍ هره ورځ سهار وختي له کور وځي او ماښام کور ته د ستنېدو پر مهال یې 200 او یا هم 300 افغانۍ ګټه کړې وي. 7 بجه از خانه میبرم تا منده میرسیم 7 بجه میشه. خب تا کار اونم شروع میخوره تا این کار برابری داره. یا رو میگه 5 سنه یا رو 3 سنه 2 سنه ایدی میشه. این میشه برابری شده 10 گوتا میبریم فقط 3 سنه پره میگیریم. همه روزه 300 افغانی رو 300 200 200 5 چند بجه کار میکنید؟ نیم برابری 10 بجه میشینم من 5 دیگر هم میشینم. یوازې دای نه دی چې د مزدوریو له کمښت شکایت کوي، هغه نور د لاسي ګاډي چلوونکي هم په دې تمه ناست دي چې د کوم چا له لوري اخیستل شوي توکي په خپل لاس ګاډي کې بار او تر یو ځایه یې د وړلو په بدل کې ترې مزدوري واخلي. دوی هره ورځ د ښار په بېلابېلو ځایونو کې د مارکیټونو مخې ته درېږي او هڅه کوي داسې څوک پیدا کړي چې سودا ورسره په لاس ګاډي کې یوسي او خپله مزدوري ترې واخلي. د دوی په خبره داسې ورځ هم پرې تېره شوې چې ټوله ورځ په یوه ځای کې ناست دي او هیڅ مزدوري یې نه ده کړې. خدا مهربان است دیگه چه کنم دیگه خدا مهربان است. خانم کارشمونی رو میکنید؟ اینم کارشمونی در اینجا استاد میباشی باز کس میاد شما رو میبرن؟ اینم میشه نوشته کنم دیگه میام نه دیگه میشه باز میکنم میگیرم بریم میبریم فروشگاه. چاو صباحی 8 بجه روزم 8 بجه ما خالدم کله ما خالشی کله مسخوتالشی دافع ودا که زمان دا ګاډي خپل ده نام خپل ده او څومره مزدوري کوي؟ کله 300 شي کله 400 شي کله 200 شي کله 100 شي دا کار برابر کړي کله بخي نشي. د باغ قاضي سیمه د کابل یوه له سوداګریزو سیمو ده. دلته د خوراکي توکو دکانونه او مغازې دي او هر کارګر له همدې ځایه د خپلې ورځنۍ مزدورۍ حق وړي. د همدې باغ قاضي مخې ته د چنداول د دې څلي لاندې لسګونه کسان د مزدورۍ په تمه ناست وي. دا یوازې په دې واټ کې د مزدورانو وضعیت نه دی، بلکې د کابل په ډیرو نورو واټونو کې هم خلک همداسې د مزدوریو په تمه ناست وي. دوی معمولا سهار وختي همدلته راځي او هغه کسان چې غواړي د اړتیا پر مهال څو تنه مزدوران له ښار بوځي دی او د کابل نورو واټونو ته ورځي. هغوی چې مزدوران له ځان سره بیایي هڅه کوي د دې لسګونه کسانو له منځه یوازې 2 یا 3 داسې کسان غوره کړي چې په کارپو او ترڅنګ فزیکي هم تکړه وي. د دوی له ډلې یو یې له ملان میډیا سره په خبرو کې وایي چې د کارونو د خرابېدو له امله یې په 2 ورځو کې هم څوک مزدورۍ ته نه بیایي. د دوی په خبره دا مزدورۍ یې تر دې حده خرابې شوي چې نشي کولی د خپلې کورنۍ میاشتني لګښتونه هم پوره کړي. کار برابر شد 200 300 بعضی روزا 100 بعضی روزا 10 روپیه پیسې چای پیدا نه بعضی. د کابل په دې حساسه څنډه کې بیا ماشومان او کم عمره ځوانان موټرو ته د سورلیو پر پیدا کولو بوخت دي. دوی مسؤل دي چې هر واړه موټر ته 15 سورلۍ پیدا کړي او په بدل کې یې 10 افغانۍ ترلاسه کوي. دا ماشوم که ښوونځي ته د تګ پر ورځ نیمه ورځ کار وکړي 100 افغانۍ ګټي او که ټوله ورځ موټر ته د سورلۍ پیدا کولو په موخه چیغې ووهي نو ورځنی مزد یې ښایي تر 250 افغانۍ ورسیږي. د نوموړي په خبره له خپل یو بل ورور سره یو ځای موټرو ته د سورلیو پیدا کولو هڅه کوي او توانیږي چې په ګډه 300 افغانۍ د ورځې په پای کې کور ته یوسي. خو وایي دا اندازه عاید نشي کولی چې پرې د یوې میاشتې لپاره خپله کورنۍ وچلوي. مکتب میریم وسطیز مکتب والا. وقتی که مکتب باشه باز دو وقت مکتب میری کار نمیکنی نه؟ نه. نصف روز با چقدر کار میکنی؟ نصف روز 100 روپیه. 100 روپیه. دیگه کسی هست در خانه کار بکنه؟ هست بیادرم هست. بیادر چی میکنه؟
ما میشه کار نگیره اینجا متواری بار پیدا میکنه متراره شما اردویتان باز روزانه چقدر پول پیدا میکنید 300 300 و این باز کفایت میکنه که خانه تو را شما را بچرانید نه نمیکنه نه کرای خونه میتیم کرای خانه میتونه از کجا میایی؟ از شور بازار دا سړی بیا له کونړ راغلی او په کابل ښار کې ایسکریم خرڅوي. نوموړی د ایسکریم له یوه شرکت سره په فیصدۍ کار کوي او هر څومره ایسکریم چې د ورځې خرڅوي دی ترې خپله فیصدي ګرځوي. که څه هم په پښو ګرځېدا یې ستړی کوي خو خوښ دی چې له تمې سره سم یې مزدوري کیږي او د خپلې کورنۍ لپاره کافي عاید له دې درکه ترلاسه کوي. او دلته د کابل شرکت کې موږ اسکریم خرڅو او ماشاءالله کاروبار هم ښه دی بد نه گزاره کوي پورې ودان بس دا خو د فیصدي حساب دی فیصدي په حساب باندې موږ ته اسکریم راکوي او بس هماغه دغه کوو نو کوم څومره اسکریمونه کې څومره فیصدي ده 1 روپۍ هم پکې شته 2 روپۍ هم پکې شته. په کابل کې له کاري وضعیت دا شکایتونه داسې مهال دي چې د مهال د بل هر وخت په پرتله په افغانستان کې د بېوزلۍ ګراف خورا لوړ شوی دی.